Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. Dear students, today I have a new topic in hand, and that is the relative strength of acids and bases and the concept of conjugate acids and conjugate bases. Students, nanba munga topic discuss ko چې یو اسید د بل په مقابله کې سترونګ ولې دی یا بل یو اسید د بل په مقابله کې ویک ولې دی کنجوګیټ اسید څه ته وایي کنجوګیټ بیس څه ته وایي نو ریلیټیو لفظ یوز شوی دی ریلیټیو strength ریلیټیو مطلب دی کمپیریزن دی as compared to other strength of acids and bases مطلب یو اسید as compared to other acids strong ولې دی یا weak ولې دی دغه هغه ویکنس یا strength در څه وجې نه دی او بل به موږ ایکسپلین کوو concept of conjugate acids and concept of conjugate bases. Clear the students دا دوه ټاپک به ډسکس کوو او ساید بای ساید به دا ډسکس کیږي نو اول مونږه د conjugate acid او base concept here کوو چې what are conjugate acids and what are conjugate bases دا به ایکسپلین کوو مونږه په Brønsted-Lowry concept باندې یا Lowry and Brønsted concept about acid and bases. According to Morten Lowry and Johannes Brønsted, acid is a substance which gives proton. The acid definition Lowry and Brønsted داسې کړی دی چې دا proton means hydrogen ion proton donor دی proton means hydrogen ion previous videos کې ډیټیل شته the base definition داسې کوي چې any species which accept proton یا hydrogen ion acceptor is called base. Clear the students? اوس په دې بیس باندې مونږه conjugate acid او conjugate base explain کوو او د یو acid strength یا weakness با explain کوو. نو first one, what are conjugate acids? Conjugate acid څه ته وایي acid لفظ خو کلیر دی خو conjugate نو بیسیکلی conjugate acid هغه acid دی چې کله یو بیس پروټان ایکسپټ کی بیس پروټان ایکسپټر دی دا غینه چې کوم acid جوړ شي نو هغه ته conjugate acid of that base وایي نو when an acid simple likama an acid formed या produce come acid से जुड़ शी when a base accept a proton चिकला यो proton accept की base और दागे ने come acid जुड़ शी आगे तब conjugate acid हुई बल लफ्ज़ में यूज़ की conjugate base example तरफ तज़ू conjugate base असल के مونږ سره سره پروټان ایکسپټر دی چې کله یو اسید پروټان لوز کی after losing proton دا غینه بیس جوړیږي دغه ته کنجوګیټ بیس وایي a base formed when an acid lose proton. This is known as conjugate base of that particular acid. Example طرف ته زو چې دا concept زموږ سره لکه clear شي students. Example the simple example علامه او هغه د HCl. دا غي سره example علامه د H2O. Previous videos به خامخا ګورئ playlist کې ځکه چې دا غي سره ډیر زیات relation دی د acid base concept سره. HCl چونکه پروټان پرووایډ کوي په واټر کې واټر سره لون پیر اف الکترون دی نو دغه پروټان ایکسپټ کوي څه ایکسپټ کوي دا پروټان ایکسپټ کوي او د هایدروجن آین سره د پروټان سره کوارډینیټ کوولنت بانډ جوړي او دا لون پیر یوز کوي کلیر دا نو واټر پروټان ایکسپټر دی واټر چې کله پروټان والی دا کنورټ شي هایدرونیم آین ته H3O positive plus chloride ion با ریلیز شي this one is chloride ion اوس ګورئ
په فارورډ ډایریکشن کې HCl پروټان لوزر دی پروټان پرووایډر دی پروټان ډونر پروټان پرووایډر is called acid. This one is acid. Water پروټان acceptor دی د HCl نه پروټان accept کوي نو پروټان acceptor species is called base. دې ته ځلی کما base. رائټ سایډ ته دا هایدرونیم آین واپس پروټان لوز کوي دا کنورټ کیږي واټر ته او واپس پروټان لوز کوي یا هایدروجن آین ورکوي نو هایدرونیم آین یا هایدروکسونیم آین دا پروټان پرووایډر دی نو this is called acid. دا کلوراید آین واپس دغه پروټان ایکسپټ کولی شي دا ایکسپټ کوي نو پروټان ایکسپټر species is called base. نو دلته به زه لیکم base. دا بیس شو دی چې واپس پروټان لوز کی نو دی کنورټ کیږي واټر ته په ریورس ډایریکشن کې او کلوراید آین چې پروټان ایکسپټ کی دی واپس HCl ته کنورټ کیږي. سټوډنټس وګورئ په لیفت رائټ باندې تاسو سره ایسډ بیسز دواړه موجود دي. کلیر ده په رائټ سایډ باندې چې کوم ایسډ دی نو دا به یي کنجوګیټ ایسډ دته ولیکو کنجوګیټ. په رائټ سایډ باندې چې کوم بیس دی ا به یي کنجوګیټ بیس conjugate base. دا کنسپټ هم کلیر شو. اوس ګورئ دا یاد ساتئ چې په لیفت سایډ باندې کم ایسډ دی نو په رائټ سایډ باندې با دا غینه څه جوړیږي بیس په جوړیږي دا ایسډ دی او په رائټ سایډ باندې هغه بیس ته کنورټ شوی دی نو this chloride ion is the conjugate base of the acid HCl. دا بیس دی خو دی HCl بیس دی نو دې ته کنجوګیټ دا دې سره په کنجوګیشن کې په رابطه کې دی کله واپس پروټان والی نو دا کنورټ کیږي HCl ته. کلیر شو دې ته کنجوګیټ وایي. په لیفت سایډ باندې واټر بیس دی خو په رائټ سایډ باندې د دینه ایسډ جوړ شوی دی دا دلته به ولیکو داسې دې ته وګورئ نو this hydronium ion is the conjugate acid of water. دا د بیس کنجوګیټ ایسډ دی دیکھو واپس پروټان لوز کی نو دا واټر ته کنورټ کیدی شي واپس دا واټر جوړي دا د سره په کنجوګیشن کې دی په رابطه کې دی نو this proton acceptor species called base, this proton provider species called acid. نو موږ ډیفینیشن داسې لیکلی دی چې an acid formed کله چې یو acid جوړ شي دا جوړ شو when a base accept a proton کله چې یو base proton accept کی Now this is the conjugate acid of that particular base. The conjugate base definition में लिखले दे a base form कले चियो base जुड़ ची when an acid चिकला यो acid lose proton दे proton lose की और दे ने कम base जुड़ ची now this is the conjugate base of that particular acid. उस students the relative strength पर से depend कई example बबल हम लिखूं relative strength पर दे बारे depend कई منګه HCl ته strong acid وایو. HCl ولې strong acid دی د دې ریلیشن بعد دغه کنجوګیټ بیس سره نو every strong acid has a weak conjugate base. د دې دا کنجوګیټ بیس پسې دا به weak دا یاد ساتئ چې دا weak دی دا به strong دی. This one will be strong. د هر یو strong acid conjugate base weak وي او د هر یو weak acid conjugate base strong دي. HCl ته موږ strong په دی وجه وایو چې د کله ionize شي for example out of 100 molecules دا 100 والا ionize شو. کلیر ده د چې کوم conjugate base provide کړي دا weak دی د واپس پروټان easily نه accept کوي د واپس HCl molecule نه جوړي نو دا HCl هم دغه څه په آینایز فارم کې موجودي څومره مالیکول چې دی آینایز شوي دي अब ټول آینایز دي ریفارمیشن به نه کیږي نو موږ هغه ایسډ ته سترونګ وایو چې هغه آلموست کمپلیټلی آینایز کیږي میکسیمم نمبر اف پروټون ورکوي میکسیمم نمبر اف هایدروجن آین ورکوي. کلیر ده دا ایسډ به ویکی که فرض کړه دی کنجوګیټ بیس سترونګ نو ایوری ویک ایسډ ویل هیو ا سترونګ کنجوګیټ بیس. ایسډ ویک ولې دی ویک ځکه دی چې یو ایسډ ویک په دې بنیاد باندې دی چې دی خو آینایز شو دی خو ډیر هایدروجن آین ورکړو ډیر پروټان ورکړو او الته چې کوم کنجوګیټ بیس جوړیږي هغه سترونګ دی
هغه واپس پروټان اکسپټ کوي بیرته دغه اسید مالیکول جوړي نو داغه هغه آینایزیشن کمی داغه هغه ډیسوسییشن کمی نو داغه هغه سټرنث چې دی هغه کې ډیکریز راځي ریفارمیشن کیږي نو چې ریفارمیشن کیږي دلته به دا اسید تمنګ ویک زکوایو نو every strong acid will have a weak conjugate base and every weak acid will have a strong conjugate base. یو example دا شو زو second example طرف ته students second example دین screenshot والی second example تاسو ته clear کوما دا خو strong acid والا example ہو next زتا تاسو ته علامه the weak acid example چې دا acid weak ولې دی relative to as compared to HCl HCl strong دی ځکه چې conjugate base یې weak دی بل example علامه acetic acid CH3COOH organic acid day or organic acid generally as compared to inorganic acid da weak plus water की oxygen सर lone pair और पदी के replaceable hydrogen shta they water lone pair the hydrogen ion of acetic acid सरा coordinate covalent bond जोड़ की और दा convert शी हाइड्रोनियम आयन था और प्लस देना हाइड्रोजन आयन लरशी एज अ रिजल्ट ऑक्सीजन नेगेटिव चार्ज राशि देता वही एसिटेट आयन ना नेगेटिव क्लियर दैट दिस वन इज कॉल्ड एसिटिक एसिड शॉर्टकट पर ए बाने रिप्रेजेंट की गई ए एसिटिक एसिड दिस इज वाटर दिस इज हाइड्रोनियम आयन हाइड्रोनियम ion this one is called acetate ion acetate ion this is acetate ion left side to go right this one is acid zaka chi de proton provide kai proton provider is called acid this is an acid they proton accept kai water molecule this is a base proton acceptor the base way they वापस proton lose kawale shi proton provide kawale shi वापस वाटर ता कन्वर्ट के देशी नो प्रोटॉन प्रोवाइडर तमंगा वायु एसिड द एसिड शो दे वापस दगा प्रोटॉन एक्सेप्ट कवलेशी नो प्रोटॉन एक्सेप्टर तमंगा वायु बेस उस स्टूडेंट सु गोरई पर लेफ्ट राइट बानी तासुता एसिड और बेस दोनों एग्जिस्टी पर रिवर्स डायरेक्शन की वजह से की दे प्रोटॉन लूज कई एसिटेट आयन तक कन्वर्ट की वाटर मॉलिक्यूल प्रोटॉन एक्सेप्ट कई हाइड्रोनियम आयन तक कन्वर्ट की कदे प्रोटॉन लूज की बेर तब वाटर ता कन्वर्ट शी कदे प्रोटॉन एक्सेप्ट की बेर तब एसिटिक एसिड ता कन्वर्ट शी क्लियर दा पर राइट साइड वाले चिकम एसिड दे दाबा कंजुगेट एसिड ऑफ दैट बेस वी और पर राइट साइड चिकम बेस दे नो दाबा कंजुगेट बेस वी द दे एसिड पर लेफ्ट साइड वाले ची एसिड दे पर राइट बागा बेसी पर लेफ्ट ची बेस दे पर राइट बागा एसिड दा राइट वाला एसिड और बेस द कंजुगेट एसिड एंड बेस वी द एसिड जोड़ शो an acid formed after gaining proton by base this is the acid when the base when the base proton except ko da gene chikam acid jod show this is the conjugate acid of this base a base formed on the right side when an acid loses proton the acid proton lose ko par right da gene base jod show so this is the conjugate base of this particular acid that is the conjugate base the clear the left right bari us manga vayu acid acetic acid is a weak acid da yo weak acid ne as compared to HCl a relative strength compare karo ji HCl wali strong de da wali da ke muqabile ki weak de the de ionization 1.3% kata sura sani da para 1.3 na sirf 1% e consider kai ya 2% consider kai 1% matlab dare chi out of 100 acetic acid molecule only one molecule ionizes into acetate ion and hydrogen ion क्वेश्चन राइज कीगी कि एसिटिक एसिड मॉलिक्यूल को टोल यो शान दी CH3 CO या O और H नो कई यो एसिटिक एसिड मॉलिक्यूल हाइड्रोजन आयन वर्कई तो दा 99 मॉलिक्यूल वो लेना वर्कई स्टूडेंट्स याद साथी दा टोल बा आयनाइज कीगी बा टोल 100% बर दे आयनाइजेशन ही और बिया दल दा कंजुगेट बेस स्ट्रांग दिस इज अ स्ट्रांग कंजुगेट बेस the acetate ion strong दे no ionization पूरा वशी खुदा conjugate base वापस the hydronium ion proton आलियो reformation of acetic acid की चे reformation की गिन दा गेदा ionization आगा extend
هغه پرسنټیج څه کوي کمي نو چې کم اسید اورال لګ هایدروجن آین ور کوي لګ پروټون ور کوي هغه ته موږ څه وایو ویک اسید وایو نو دا ویک ذکر چې دی کنجوګیټ بیس سترونګ دی هغه واپس پروټون لري دی ریفارمیشن کیږي نو چې ریفارمیشن کیږي نو دې مطلب چې اورال ډیسوسییشن به څه کیږي کمیږي با مطلب دا 100 مالیکولز او دا 100% آینایز اوس په کنجوګیټ بیس سترونګ دی په دې کې فور ایگزامپل 95 دلته 1% لیکل 99 مالیکول واپس جوړ شو 99 بیرته جوړ شو 99 نو اونلی 1 په آینایز فارم کې نو هغه دی پرسنټیج د 100 نه ستر راغی 1 تر راغی نو اگین زه ریپیټ کوم چې every weak acid will have a strong conjugate base د دې د کنجوګیټ بیس سترونګ دا واپس هغه پروټون ایکسپټ کوي او په ریورس ډایریکشن کې بیرته ریفارمیشن اف اوریجنل اسید کیږي نو دې وجنه دې ته موږ ویک اسید وایو نو acetic acid is weaker acid as compared to HCl because its conjugate base is strong and the conjugate base of HCl which is chloride ion is weak conjugate base. Clear the students? Da bal example show ځان سره نوٹ کړئ. Next example طرف ته ځم او هغه example زموږ سره د یو بیس علامه بیس والا ریاکشن امونیا چې کله ریاکشن کوي امونیا ریاکشن علم NH3 او پلس واټر په دې انداز لیکما دینه جوړیږي NH4 او پلس هایدرو اکساید آین کلیر ده स्टूडेंट्स नाइट्रोजन सर लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉनी दे पर पार्शियल पॉजिटिव हाइड्रोजन ऑफ वाटर बाने अटैक के दे प्रोटॉन एक्सेप्ट कई नो प्रोटॉन एक्सेप्टर स्पीशीज इज कॉल्ड बेस द बेस शो प्रोटॉन प्रोवाइडर स्पीशीज दे प्रोटॉन प्रोवाइड कई दिस इज कॉल्ड एसिड पदे की वाटर एसिड शो और द बॉन्ड बिया ब्रेक शी द्वारा इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन तलाड़ शी पदे बाने नेगेटिव चार्ज क्रिएट आफ्टर गेनिंग प्रोटॉन the nitrogen bani positive charge rashi this is called ammonium ion ammonia water ammonium ion hydroxide ion the ammonium ion वापस प्रोटॉन लूज कवले शि ammonia ta convert kigi de proton lose kai no proton provider is known as acid the hydroxide ion वापस the proton gain kai no proton acceptor species is called base د چې واپس پروټون لوز کی نو د به امونیا ته کنورټ شي نو په ریورس ډایرکشن کې به داسې شي د چې پروټون ایکسپټ کی واپس به H2O جوړ شي واټر به جوړ شي نو دا ریورس ډایرکشن شو اگین لیفت او رائټ باندې تاسو سره اسید او بیس دي رائټ سایډ ته چې کوم اسید دی اٹ ویل بی کالډ کنجوګیټ اسید رائټ سایډ ته چې کوم بیس دی اٹ از کالډ کنجوګیټ بیس امونیم آین از د کنجوګیټ اسید اف امونیا hydroxide ion is the conjugate base of water. Now, an acid formed after gaining proton by base. Base chikala proton gain ki, so that base converts acid to the conjugate acid is the base. A base form come base juchi when an acid loses proton. The acid proton lose ko base the conversion. This is called conjugate base of that acid. Ammonia is a weak base. The weak base de proton ali khuziyat no. This is a weak acid, the weak day. The data weakness موږ ته راخی دا ځکه weak دي چې په رائټ سایډ باندې د کنجوګیټ اسید او بیس سترونګ دي امونیا چې څومره مالیکول دي واټر چې څومره مالیکول دي نو امونیا مالیکول د واټر نام کمپلیټلی پروټون والی strength شو کی او چې کوم کنجوګیټ د دې کنجوګیټ اسید کوم جوړ شي دا سترونګ دی this conjugate acid is strong د واپس دا پروټون لوز کوي واپس امونیا ته کنورټ کیږي نو ریفارمیشن اف امونیا کیږي نو د هغه سټرنث چې د هغه ډیکریز شي دا سترونګ اسید دی سترونګ اسید په دې بیس وي چې دا څومره واټر مالیکول ټول پروټون ورکی کلیر ده نو سترونګ شو خو د دې کنجوګیټ بیس کوم جوړ شنو هغه سترونګ دی چې سترونګ دی نو د واپس پروټون الی هایدروکساید آین هایدروجن آین والی پروټون والی بیرته واټر ته کنورټ کیږي دی ریفارمیشن کیږي د دې وجې نه دا ویک دی نو د ویک بیس every weak base has a strong conjugate acid every weak acid has a strong conjugate base clear the students دا زموږ سره بل اگزامپل شو اوس یو بل امپورټنت خبره او هغه دا ده چې کله لوري برونسټډ
اسید او بیس ریاکشن مونږ کوو پروټان ډونر پروټان اکسپټر نو په دې کې به دوه قسمه اسید بیس او بیس اسید پیرز موجودي یو موږ سره دلته موجود دی اسید او بل دی کنجوګیټ بیس پیر یو دا موجودي اسید په لیفت سایډ باندې اسید سره واټر دی او داغي کنجوګیټ بیس په رائټ سایډ چې کوم بیس دی کنجوګیټ بیس یې هایدروکساید آین نو یو پیر سره داش او دې ته وایي اسید کنجوګیټ بیس پیر دا اسید ډای کنجوګیټ بیس بل دلته سره بیس دی بیس پروټان یې واغس په رائټ باندې کنجوګیټ اسید جوړیږي نو کنجوګیټ اسید پیر بیس سره په لیفت سایډ امونیا NH3 او داغي کنجوګیټ اسید دی امونیم آین نو دا کنسپټ هم کلیر شو چې what is acid conjugate base pair or what is base conjugate acid pair base conjugate acid pair acid conjugate base pair او دا په دواړه سایډ موجود ان شاء الله په دې باندې یو ویډیو اپلوډ کوو اوس د مختلف اسیډز زه تاسو ته د مختلف اسیډز فارمولې لیکم او هغه چې کوم کنجوګیټ بیسز دي هغه ته لیکم هغه لک ایکسپلین کوم स्टूडेंट्स दा यो टेबल दे په دې ټیبل کې په ټاپ باندې ما لیکل دي اسید او بیا دغه کنجوګیټ بیس کلیر ده اسید مو سره ده پر کلوریک اسید نمونه یاد کړئ سلفیورک اسید हाइड्रो आयोडिक एसिड हाइड्रोब्रोमिक एसिड नाइट्रिक एसिड हाइड्रोजन सल्फेट आयन सल्फ्यूरिक एसिड फास्फोरिक एसिड नाइट्रस एसिड यो नाइट्रिक दे यो नाइट्रस दे और हाइड्रोफ्लोरिक एसिड چې کله پروټان لوز کی نو دا اسیډز بیا کنورټ شي بیس ته د کنجوګیټ بیسز وای د کنجوګیټ بیس پر کلوریټ آین پر سلفیٹ آئن متوالے شو یا زیاتر ہائیڈروجن سلفیٹ آئن آیوڈائڈ آئن برومائڈ آئن نائٹریٹ آئن سلفیٹ آئن ہائیڈروجن سلفائٹ آئن اور دا زمون سره ڈائی ہائیڈروجن فاسفیٹ آئن نائٹرس ایسڈ نا نائٹرائٹ آئن جوړیږي او فلورائڈ آئن جوړیږي کلیئر دا اوس دا ایسڈ چې دی د آرډر دار چې په ټاپ باندې زمون سره سټرانګست ایسڈ دی باټم ته چې راځونو ویک کیږي ریلیټیو سټرینث خبره کو چې په ټاپ باندې سټرینث سیوا ده باټم ته کم ده نو دا دی سټرانګست ایسډ ایٹ د ټاپ او بیا ایسډ سټرینث کمیږي ویکست ایسډ ایٹ دی باټم دا ولی سټرانګ ایسډ دی د کنجوګیټ بیسز به ویک وي د چې آیونایز شي د چې پروټان لوز کینو دا کنجوګیټ بیسز واپس پروټان ایزیلی نه پک کوي واپس دی ریفارمیشن نه کیږي دلته چې کم کنجوګیټ بیسز دی ابا ویک وي او په باټم باندې چې کوم کنجوګیټ بیسز دی اب سترونګ وی نو موږ ویلو چې every strong acid has a weak conjugate base and every weak acid has a strong conjugate base main reason دا غره چې یو acid د بل په مقابله کې strong ولې دی یا weak ولې دی thanks a lot for watching the video take a screenshot of it